السلام علیکم زما مسافر بچو څنګه تاسو خې طبیعت مخری بچی نن په باران کې د مردان نه تاسو تراله مرو کړی دم بچی الله مو خاده و باد لره الله مو خوشحال لره د رسول مخ کې بچی تاسو تاول دوا کومه زکه چې په دوبه کې باران وریږي بچی د ځان خیال ساتي او چې کوم ځای ته اوبه درځي بچی د اغ ځای نه اوزي چې ته کوټه یا ځای یا صدر باندې رونه غورځېږي زما دغه دوا د الله مو خاد او اباد لره او الله مو خوشحال لره او د الله په امن کې اوسېږي زما دغه دعا د بچیه او د مردان نه راغلی یم تاسو ته ناست یم زما د لور واده دی او هېڅ سره مې نشته بچی دا لمبر مخکې هم تاسو له ما درکړی روژه کې او اوس هم دی زویه الله پاک مو په یو خبر مه کړوه الله پاک مو په یو خبر مه خفه کوه زما دغه دوا ده او بچیه وس مې نه کېږي چې په دې باران کې درغلی وې ما د خپلو مسافرو بچو سره مدد کړی وې الله وي له ډېره تېرېدر کې الله مخاد او باد لره بچی خو زما مدد وکړي ځکه چې خاوند مې مړ دی زامن مې نشته او بچی داسې کالونه راته مه کوې ځکه چې زه لوریانو په ویډیو نه ورکوم زه د انسان رینګو کې ستا لوریانې دي موږ لې راکې تا پکې دا خبره کړې ده نو بچی زما ټولو مسافرو ته که دلته یو که باري الله مخاد او باد لره او د ځان خیال ساتې باران ځای ته مځې السلام علیکم بچی الله مو خوشحاله ساتي.